وخت مو په خیر ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامه مو پر تن وي. ګرانو زده کوونکو، تیر درس مو د کښدۍ جوړول و چې مونږ جوړ کړه، او راځو خپل نننی درس ته چې 15 لوست او 9 پاڼه ده. ګرانو زده کوونکو، دلته زموږ څخه دوه پوښتنې شوي. کله مو له کاغذ څخه ګل جوړ کړی دی؟ ګرانو زده کوونکو، تاسو کله له کاغذ څخه ګل جوړ کړی؟ او دوهمه پوښتنه دا ده چې تاسو کله لاسي جوړ شوی کاغذ ګلان لیدلی دي؟ تاسو په لاسي، یعنی تاسو تر اوسه پورې جوړ شوي ګلان لیدلی دي چې له کاغذ څخه جوړ شوي اوس؟ نو ګرانو زده کوونکو، زه به نن د کاغذ څخه تاسو ته یو ښایسته ګل جوړ کړم، نو راځئ چې جوړ یې کړو. نو ګرانو زده کوونکو، په اول کې به ورقه په دې شکل سره قات کړو. په دې شکل، او دا اضافي کاغذ به بیا تیکو. په دې شکل، او بیا به په دې شکل سره یو قات ورکو. وروسته هم یو بل قات په دې شکل. چې په دې شکل یې قات کړو. او دا هم داسې یو خط کش کړو. ګرانو زده کوونکو، اوس به دا بیا تیک کړو. په دې شکل سره داسې. نو اوس به وګورو چې کوم شکل یې اخیستی. ګرانو زده کوونکو، دې هم د یو ګل شکل له کاغذ څخه باید څنګه جوړ شي په دې شکل. نو ګرانو زده کوونکو، کورنۍ دنده مو همدا ده چې له یو کاغذ څخه ګل جوړ کړئ، او زموږ په لاندینی ایمیل ادرس یې راولېږئ. او زموږ چینل مو له یاد ونوځي، لایک او سبسکرایب کړئ تر څو وکولی شئ چې نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. ښه وخت.